Bismillahir Rahmanir Rahim Assalamu Alaikum The Tawil TV Grano O Qadar Mando Auridunko Nan Bamung Tasuta Deobul Fuchtun Story Fawaraki Malumat Darko Da the Hari Fuchtun Da Gairat Kisada Da Cha Chi Dushman Humsi Pat Karede Da Hari Gairat Man Fuchtun Num Ajab Khan Afridi De Ajab Khan Afridi pa pukhtano ki da Afridi qabile na wo Ajab Khan pa daray da mahel ki da Shir Dil Khan pa kor ki zege dile wo ghairat aw nartob warta pa warsa ki milaw shwe wo pa maashira ki da haga da khanadan der lui izzat wo da atal sawa drenavi khabar da che da angrez hukumat Hindustan aw Afghanistan par devrin line pula taqsim kade ho da angrez paujano ba da de alaqe nad lupato khyal sato aw nad char diware aw nor dir zulmuna bai kawal padi waja da Ajab Khan pasina ke da angrez khilaf ta nafrat ur baledo aw da angrezan aw nabai sakh nafrat kawlo Ajab Khan aw da haga ror shehzada Khan dwana pa nishan bazai ke deer mashhoor aw da aslaqi sarai da warkutwali na minawa padi waja bai har waqt pa gaada topak garzawlo Yawaraz the Angrez Pauziano Padare the Mahilki search operation Woko Chipaki the Ajab Khan the Kor Talashi Humuagas Taleshwa Ajab Khan Pamokano Hokalachi Pabalawras Kilita Ragle no Habarsho Aukalachi Habarsho Chi Angrezano Zamada Morsar Humbat Kalamikarida No Dakara Sralambasho Padi waja Ajab Khan po swarlasam afrel nul sawadrish pashpa the major Ellis pakor hamla wakra kumchi the kuat the chawne sara khwatao the Ajab Khan the amle sara the major Ellis khazi miss Ellis chige shorokde Ajab Khan warta bar bar the chipkedu hukam warkudo خوالی خغا نچپ کی دا عجب خان سمدستی خنجر را بار کرو او دا ایلیس خزائی پی مڑکڑا او میجر ایلیس لور ولس کلن مولی ایلیسی پا اگاو چتکڑا او دا حق زینی اغوا کرو پدی حمله کی دا عجب خان سر دا حغرور شہزاد خان او دو نور مرگری خمو دا خبر پا طول ہندوستان کی پا لندن کی او فا امریکہ کی دا اخبارونو سرحی جوڑا شوا لندن ٹائم اخبار پوش پارسم افریل نل سو دریش کی لکلیو چی عجب خان نمیزوان دا خپل غیرت تا تپوس پا بدلک دا میجر ایلس خزم رکڑا او لوری والا اغوا کڑا انگریز حکومت د عجب خان لټنی شروع کړی او د عجب خان د سری یو لاکھ روپۍ قیمت په هغه وخت کې ولګو عجب خان افغانستان ته لاړو او الته یې پناه واغستا په هغه وخت کې په افغانستان د امان الله خان حکومت هغه عجب خان ته هرکلی وکړو او د دې کارنامی په بدله کې ورلا امان الله خان 2000 جریب ازمک په مزار شریف کې به توری انعام ورکړه اوس هم په حق ازمکو د عجب خان الواد آباد دی او جون پی کوي د نهو میاشتو پوری مولی ایلیس د عجب خان په قبضه کې و نهو میاشتې پس عجب خان په دې شرط د انګریزانو سره روغې ته تیار شو چی انگریزان پوزیان با نور دا پختنو دا چار دیواره خیال ساتی انگریزانو دا شرط قبول کرو او عجب خان ورتا مولی ایلیس پا حوال کرو مولی ایلیس چی کل اخپل حلقو تا دا نه میاشت تیریو دو حقا قیسا وکڑا نو طول حیران پاتی شو
مولی ایلس ویل چې عجب خان ما ته د خپل لور په شان قتل او نور مرګرو به ما ته د خور په نظر قتل عجب خان با زد خپل کور والا سرا ساتلم کله چې با زما سرا خبره کوله نو نظر به یې کتو او خبرې به یې را سره کولې د مولی ایلس پلار میجر ایلس د عجب خان د غیرت او د خیانت دومره متاثره شو وې کوچر عجب خان زما خزه مس ایلس نوې قتل کړی نو ما به اوس عجب خان لا لوی انعام ورکړی و د وخت تیریدو سره مولی ایلس په 1903 کې د سرکاری پروتوکول سره درای دم هیل ته راغله او د عجب خان کور او حق زیتا لاړا چرته چې دا په اول ځل بولې وا مولی ایلس د عجب خان د مرګري سره میله او شوچ ډیر بوډا شوی و او مولی ایلس ورته ور یاد کړه کله چې تاسو زه اغوا کړم تا ماله د کور نه پی را وړی و د دې خبرې سره دواړه په جړا وجړېدل او تیر وخت یې را یاد کو په عجب خان افریدی د پښتو یو فلم هم جوړ کړی شوی دی د عجب خان افریدی په نوم او په څه وخت کې د عجب خان دا کارنامه زموږ د نصاب هم حصه وه خو افسوس پته نه لګي دا واقعه یې د نصاب نه څنګه او ولې لرې کړه تاریخونه د دنیا راته سلام کړي خپل تاریخ ته مې شاکړی سنادانیم ګرانو کتونکو داود عجب خان د غیرت نډک تاریخ امید لرم چې تاسو باد دی ویډیو نه د یو بل پښتون خیرو په باره کې څه معلومات اصل کړي د نورو تاریخی ویڈیو گانو دفارا زمونگ چینل تاویل ٹی وی سبسکرائب کئی او بیل آئیکن دباؤ کئی والسلام